بس موږ د شیوی او مندری بنا مالاو موږ نو د شاخ او تبه د پته د شنو مسول د شاو کومه کنه موږ یې انتی سره کدی او کاستې کنه چې دغه کورانه د پیړونو د روانه د مشرانه د دې د قربانې او ورسه زیات دي کنه نو ما ته وره په بل دې کور کې بل داسې نشته لري اوس په سپندیا خان دې نه ما ته وره اوس عمر په شاشه وي نو خامخا به دغه درکېږي او موږ به د پاټۍ چې کومه فیصله وکړه په هغه فیصله باندې به زموږ ښه باقی ده دغه نو دغه به وایي چې ما ته وګوره هېڅ خو لکه خامخا په اکثریت باندې او الیکشن پې وشه که نه داسې نه شي چې په ګوته باندې په اشاره باندې د چا په خوښه نه شي هر ځای کې خپل الیکشن شوي او که بل ځای کې داسې خلکو ویلي هم دي چې یاره دا هغه به ټولو خوښ کړي نو په هغې باندې به دوا خیر شي هغې کې داسې یو خبره نه شي چې لکه موږ وایو چې تربداری شوې ده یا د پرې نه دا ډر چې یاره تاسو داسې کار وکړه چې دې مشر دی که نه خو باقي من چې کوم دی چې بس دغه دوه درېو تنو شوقو نو بیا بیا اکثریت باندې شوي الیکشن یې ټول شوي په دغې دا خبره یاره هغه خو به موږ د دا ووایو چې هغه خو ټیک ته دغه شوې اکثریت ته ان پي ټول لکه نازمالا پورې او نازمان ټول د نشتل دي خو بیا هم نه دی ډېره توجه یې موږ له نه راکړې هلته که نه شی وکړې دی یو زمونږ تحصیل ناظم دی د حقاني صاحب دلته خو پڼ پاتې شوې ته چې په هر کلي کې ګرځې نو دومره درانه درانه لکه په خپلې ترقۍ کې مه ګورې یاره دغه جنازګاه ته وګوره دا تاسو ردي جنازګاه ته وګوره په مداخله کې وګوره نارنجي کې وګوره هر ځای کې دې غریبانانو دا معمولي غونته کې لاس له سره راغلي او تاسو اوس لیدلې ته ونه پټ دي لاس لري که نه دا جنازګاه پورې لکه ښه ډېر ښکلې ښکلې کامله خو چې وته راشي عام ما ته وګوره په نیمه خېټه یې ساتي پورې نه ساتي چې وته دیولا برابر پان ورکی کنه په دغه طریقې سره دا خو زمون د کلی دی او ډیر لکه نمبر 1 لکته او دا غالب دی لکه دا دویم ځل باندې دی ناظم هم پاتې شو اوس ناظم لاک شو کنه نو خو چې څوک د بر نه بده سو ورکی نه غیب بسو کی کنه یو غیب بس هغه ما ته وره نه ساتي کنه بر نه بده سو نو ورکی کنه دا په شان پنی مخېټه ساتي او دا تحصیل لا خو زمو خپل پاندې نه غریب لراشي نه دغه کې او ناظم یې لاله خو سوال نه پیدا کوي ولا څه ورکی نه نو ته وایې ځکه چې ریځان ته خپل پلان به جوړې کړي دې کنه او نېشنل پارټي خو د کار په حق کې او لکه دی یې مخې ته نه پرېږي دا یو ځل چې ګل لسم کال کې په مونږ باندې دی روان دي کنه نو سړی په 15 کال کې خپل پیریډ تیر کې او خار نه وو کې خلکو ته څه وکړي یاره دا وګور کنه لکه په تیر شوی حکومت کې د مشوره حکومت او جدید کوم اختیارات ورکړو هغه خلکو لري دا ته بل د دې نه تیر شوی په حکومت او هغه مو لیدو او وسه مو لیدو یې تاسو د سوابه مردان یې روټ او وره دا عمران خان نه غلو د تک اعلان کړو چې دا مې د لوان وې کو جدي شمولیت کو نو هغه ون وې کې به تک چې په رول باندې پیاده سره پور راته نشي وړي نو دا مونږ دې اول نه ټکو دار په دې حکومت ته او دې خرچونو ته دې ګرانې ته دې خورو ته دې تیلونو ته وګوره بس عوام پکې تنګ خو ویلې دي شنو بس صرف د هغه اشاره چې موږ سره حکومت نه لري نو پښتانه خو په خپله پوهېږي چې ما ته وګوره تېر شوي یو حکومت پرې ګوره وخت کې نېشنل راغلی له هغې کار کړی دی ته یې وګوري او دې ته یې وګوري نو دوی په خپله نه پوهېږي د پښتون لپاره به پښتون سوچ کوي دا به پښتون سوچ کوي چې یاره حقیقت دی چې نه ما ته وګوره هغه د پښتون د درد نه یو خبرې چې لکه پښتون تصب دغه دی که نه لکه په تیر شوي حکومت کې تاو ته وګوره لکه خلکو به دا هغه دی به دې به دا چغې والي چې اول نه خو موږ بې نومه یو موږ نوم نه شي نو نوم سره خو یوازې دا ګټه ونه شوله چې لکه ما ته وګوره نوم راغی نوم سره چې ما ته وګوره هر څه خپل وسایل دي روړو و دې له داسې حکومت پر راباندې روان چې دې له اوسه ډوچل نه شو دې د پرې نه نه شي راغلی دا کولې چې لکه ولې دي کنه دا خیتر به چې څو ځله راغلی نو دې به دا وینا کوله چې یاره وواړی لکه موږ ډګ جیب ته لاغلی تېس نه هم راغلی او دې پر یاد کې کله ما ته وګوره د استادانو پانډه کله د بل پانډه هغه په خپل لغوان لګي نو